اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. د سچ پیج کتونکو زه یم سید امجد علي شاه. دا وخت کې موږ د داسې یو شخصیت سره ناسو یو چې د هغې په هر میدان کې د خلکو دپاره ډېر خدمات دي او هغه موږ له خپل ډېر قیمتي وخت راکړی دی. د هغه نوم دی حاجي امیر نوشاد خان. موږ د هغه په حجره کې د هغه سره ناست یو. نو هغه چې کومه فلاحي کارونه کوي نو هغه به تاسو سره د هغه ملاقات به کوو. هغه به خپل فلاحي کارونه وایي. د دې سره سره هغه یو نایابه کار شروع کړی دی چې د هېچ چا توجه هغې طرف ته نشته او د خپل علاقې چې دی نو شنه او سرسب و شاداب ګرځولو لپاره هغه تقریبا په لکاو بوټي نال کړي دي. نو موږ حاجي امیر نوشاد خان صاحب ته په خپل پروګرام کې هرکلی وایو. ډېره مهرباني چې تاسو موږ له ټایم راکړو. حاجي صاحب دا راته ووایه چې موږ خو اورېدلي چې تاسو په هر میدان کې د خلکو سره ډېر ښه کارونه کړي، خو دا راته ووایه چې دا ځنګل لګول دا ستاسو څنګه شوق پیدا شو او په دې کې ستاسو بنیادي اغراض او مقاصد څه دي؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مهرباني ستاسو پر راتلو. زه ستاسو د ټول ټیم شکریه ادا کوم چې د یو داسې کس نه تاسو نن انټرویو رالی چې هغه په خپله بنیادي طور یو خاص د لیبر د دغه نه زه راچت شوی یم. زه په خپله یو 79 کې د لیبر په دغه باندې ما یو ژوند تېروو او الله پاک د محنت سره سره زه داسې یو مقام ته اوس رسولی یم چې الله پاک را باندې فضل کړی دی. نو زه بوټو ته خو په دې وجه باندې رالم چې دا زمونږ دا ماحول چې دی دا ډېر زیات خراب دی. خراب دا دی چې دلته ونې ځنګلات نشته نو د ګرمۍ ډېر زیات غټ اثر او چې د ګرمۍ زمونږ په علاقه کې اثر نو مونږ خو د کته د پنجاب د ګرمۍ نه یا د کراچۍ د دغه ګرمۍ نه د هغو نه مونږ تنګ وو. مونږ چې کالام ته لاړو یا مونږ د ګلیات ته به لاړو نو هلته به د ونو په وجه باندې چې کوم ماحول نو د هغې نه مونږ متاثره شو. بیا د عمران خان د بل انټري چې کله دوی ته په 2013 کې حکومت میلاو شو 14 کې نو هغه بل انټري چې اعلان وکړو نو مونږ په هغې چې سوچ وکړو نو دا زمونږ دپاره خو د یو داسې کار و چې لکه ډېر زیات خوښ کار و زمونږ. نو ما د دې علاقې د فارسټ والا سره رابطه وکړه. مشرف ګل یو داسې کارکون دی په هغې کې چې د هغه هر قسم هر دغه چې دی په هر پوسټ لکه په کم پوسټ چې دی د هغې خبره نه ده خو دو رینجر په وخت کې چې کوم 2013 کې او کم دغه چې و ډیپو چې و نو د هغې موږ یو پروګرام جوړ کړو. موږ مشترکته ور دا کوششونه شروع کړه چې موږ به دا ځنګل چې کوم دی نو دا داسې اوس نه پرېږدو او په هر طرف باندې کوم موجوده ځنګل چې زموږ مشرانو ساتلی و په هغې کې کټایي شروع وه او هغه کټایي چې کله شروع وه نو موږ جي د هغې ملاول کوشش وکړو چې یاره دا د غلو نه کوم خلک چې نه پوهېږي د هغې د وجې نه د هغې نه موږ دا رکاو کړو او د هغې سره سره بیا محکمه فارس موږ لا چې کوم دی نو په سونامي کې موږ سره بوټي ولګول او ښه په لکونو بوټي دوی ولګول. اوس موږ دا کار کوو چې په هغې کې کم بوټي پیل شوي دي نو هغه موږ اوس دا کوشش کوو چې هغه زه یم چې د حکومت نورې پیسې په دې خرابې نه شي او موږ په خپله باندې هغه بوټي ولګو او دا ملک چې کوم دی نو چې دا موږ ګل ګلزار کړو او دا موږ دا کوم حالات چې را روان دي 20 کاله 10 کاله پورې به دا حالات وي د دنیا په سطح باندې چې کوم موسمونه چینج کېږي نو موږ وایو چې یاره زموږ ملک ته زموږ دغه چینجز په موږ باندې کم اثر وکړي. نو دغه وجه ده. حاجي صاحب څنګه چې تاسو د دې ځنګلو دپاره لګولو شوق او تاسو د فارسټ والا سره ستاسو سره دغه وکړو تعاون وکړو تاسو دغه ولګوئ نو دې کې به خو چې دا ځنګل ساتل یا دا مخ په وړاندې بوتلر یا دا بوټي لګول په دې کې به خو هم تاسو ته په مقامي سطح ډېر مشکلات راغلي نو د هغې د ختمولو دپاره تاسو څه کوششونه وکړه؟ دې دپاره وروره دا یو بلکل یو ګران کار دی. دې دپاره ما یو کمیټي جوړه کړه د کلي په سطح باندې او دا ټول سټیک هولډر چې دي نو دا ما راوغوښته او ما د هغوی سره لکه د هغوی په صلاح باندې دا خبره وکړه چې د غرونو په سرونو کې کوم ځای کې چې ځنګل ته نقصان کېدو نو په دې کې خلک اوسېده. هغوی له هم پیسې ورکړې هغو کورونو پیسې هم وله ورکړې او هغوی په نورو ځګونو کې آباد کړه لاندې او هغه غره هغه ایریا مونږ د هغو نه خالي کړه. که تاسو چېرته بره لاړئ نو د هغو هغه زاړه کنډرات او دغه ورته
پته به درته ولګي دا تقریبا 200 پورې کسانو اوسېدل ته نو د هغوی له مونږ چې کوم دی نو د قوم نه پیسې راواغستې څه پکې مونږ شامل کړو هغوی له نوي کورونه زرګونه واغسته او نوي هغه مو له جوړ کړه او هغه زاړه پیسې مو له ورکړې وه په هغې وخت کې مونږ په دې وجه کامیاب مونږ خو دا م اورېدلی حاجي صاحب چې تاسو د دې ځنګل د حفاظت لپاره خلکو له چولې ورکړې سلنډر یې ورکړې نو دې خبرې کې څومره حقیقت دی دا چې داسې چل وشو چې کله مونږ دا کار شروع کړو نو ما په دې علاقه کې زمونږ دا کلی چې دی زمونږ اوسکی نوم باندې چې کوم کلی دی نو د دې خلکو دا تقریبا 12,000 آبادي ده په دې کلي کې نو دې کې خو مالدار هم شته غریب هم شته نو هغه داسې چل وشو چې ما بس کسه غریب خلک مونږ چې کله دا پروګرام شروع کړو چې اوس غر ساتو دې ته به څوک نه ځي نو ما بس خلک راله نو ما ته چې حاجي صاحب مالدار خلک خو به کار وکړي خو مونږ خو غریبانان یو مونږ خو د دې غر سره بس د دې غر نه لرګي راوړو او په هغې باندې خپله چوله بلو نو که تا زمونږ ستا د وجې نه خو زمونږ چوله بنده شوه نو ما چې سوچ وکړو نو زه په دې ورسېدم چې یاره د دې خلکو سره اوس زما مالي مدد پکار دی نو کله به دا کار کېږي نو ما هغه خلک راغونډ کړه هغه پوینټ آوټ کړه چې دوی څومره دي نو هغه تقریبا 450 کسان دي داسې وو کورونه چې هغوی بالکل د هغوی سره د ګیس لکه نه کنیکشن و نه ښه د LPG ګیس سلنډر نو مونږ خپلې دغه باندې بیا یو پروګرام هم وکړو په هغې کې خو زمونږ د علاقې کوم کسان چې MPA و په هغه وخت کې برخلیدار و DC صاحب و یو پروګرام وکړو د هغه پروګرام لاندې مونږ 300 کنیکشن خلکو له ورکړي او د یو کنیکشن تقریبا 7,500 روپۍ قیمت و او هغه خلکو له مونږ سپورټ کړه نو د هغې په وجه باندې دي زمونږ د هغه کم کټینګ چې دغه دپاره کېدو د سیزلو دپاره لرګو دپاره نو هغه بچ شو بیا هم په دویم شیپ کې بیا 150 کنیکشن یې نورې ورکړې او هغه غیر چاپېره ماحول کلته چې خو کلی دی هغې کې هم ورکړې یو بل ورکوټ کلی دی اشکوټ په هغې کې هم ورکړې او اوس انشاءالله تعالی دا پروګرام زه نور هم اوسې کوم را روان 2021 کې زما دا کوشش دی چې دلته کوم ډیری کلی دی ټیسو کلی دی خیرآباد دی په هغې کې هم زه دغه شان ورکړم او د هغو هغه ځنګلات چې کوم دی نو هم داسې کړو لکه څنګه چې زمونږ د اوسکی ځنګل ټیک شو جي په 3 کاله کې به دا پته ولګي چې یاره ډېر به د ګلو ګلزاري او د ځنګلونو نو یا څنګه چې 1500 کاله یا 1000 کاله مخکې کوم ماحول د دې نو هغه به بېرته واپس راشي بالکل تاسو د حاجي صاحب دغه چې کوم هغه خپل مهم شروع کړی دی حاجي رسو پورې ژوندی هغوی زه به دا مهم جاري ساتم او چې دا ټوله علاقه سرسب و شاداب شي او شنه شي حاجي صاحب دا راته ووایه چې په تاسو له الله خو مال دولت هر څه درکړي دي د دې باوجود تاسو وایي د تعلیمي میدان کې د خلکو سره ډېر کومک کوئ څوک چې مریضان دي د هغې سره هم کومک کوئ نو هسې دا جذبه ستاسو څنګه ده او د دې نه تاسو ته دلي سکون دغه میلاویږي که نه دا څه چې کېږي دا سکون دپاره کېږي او سکون چې نه میلاوېدی بیا خو بلکل ما نه شو کولی خبره دا ده چې یاره د هر یو کمزوري کس سره کمزوري ونې بوټې ولې دی د طاقتور انسان د پوره انسان باندې دا فرض دی چې دا به د کمزوري مدد کوي نو دا په دغه کې زموږ په علاقه کې د تعلیم ډېر زیات کمی دی ډېر زیات خلک چې کوم دی نو تعلیم پوره کوي نه نو زما د طرفه دا دغه چې یاره څوک صحیح لکه طرف ته ځي انجینیرنګ ته ځي یا میډیکل ته ځي یا کمپیوټر کې داسې IT طرف ته ځي نو دا خلک د کار خلک دي دا د کار خلک چې نو دا بیا دوی داسې چل وشي چې دوی د لږو پیسو د وجې نه د 100,000 نه د 100,000 د وجې نه د داخلي د وجې نه دوی پاتې شي ښه چې دوی پاتې شي نو دوی سره دا ناانصافي وشي دا ناانصافي زمونږ دا سیسټم د دوی سره وکړي نو مونږ وایو چې یاره چونکې زه په دې علاقه کې یم ما الله پاک وسایل راکړي د زکات پیسې به وي د خیرات پیسې به وي بل زما چې د بزنس کومه کمیونټي ده نو زه د هغوی ته ویلی شم نو زه یم چې یاره دغه خلک کم څه کم چې
چې دوی کوشش کوي د تعلیم نو چې دوی پاتې نشي نو زما په دې وجه باندې د دغه خلکو بالکل او تعلیم یافته خلک د دغه خلکو سره چې دا کار وشي که نه نو ما ډېر کسان داسې لیدلي دي چې هغوی بیا د نورو سره کوي او زما دا یقین دی د الله پاک نه مې دا امید دی چې همداسې به زمونږ د علاقه زمونږ بلکې د ملک که مونږ ټول داسې کوو نو دا به ډېر زر ترقي وکړي او مونږ به ډېر زر د دنیا د قومونو سره برابر شي. بالکل کتونکو تاسو د ممتاز سماجي چې کومه خدمت یې کړې ده د قوم او کومه کوي روان دی د حاجي نوشاد صاحب خبرې امیر نوشاد صاحب خبرې تاسو واورېدې هغه د حکومت کار هغه په خپل اخیستی دی او د خپل وسایلو نه په خلکو باندې خرچه کوي او د حکومت هغه کار یې اسان کړی دی په کار حکومت کم دی دا څه شیلډ څه د ایوارډ د دې محتاج نه دی ځکه چې الله مالا مال کړی د هر قسم وسایلو نه حکومت لم پکار دی چې یاره داسې خلک مخکې راولي د دوی حوصله افزایي وکړي نو دوی چې حوصله افزایي کېږي نو دوی به د خپل کومه مهم چې دی او کومه کار چې د دوی دی د خیر ښېګړي دا به مخ په وړاندې دوی بیا بوځي د بل پروګرامه پورې ماله اجازت راکوي د الله په امان وختونه هم په خیر